بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم وخت مو خیر نن یک شنبه دوری همال شلم او د اپریل میاشتې نه منیټه ده تاسو شاده تاسو د لاس وجو خبرې ټولګه ګوري په دې خبرې ټولګه کوم دی واتس میو نړۍ د مهمو پیښو خبرو خو سر کم د نن ورځې د سومو خبرو سره ده د انجونو خوانځي پر پرانیستلو ټینګار د افغانستان په ګډون په نړۍ کې 1.9 میلیون انجونې له زده کړو محرومې دي افغانستان پر وضعیت خبری کوي د روسیې په ګډون د افغانستان ګاونډیان د اپریل په 14مه سمرقند کې غونډه کوي له رسمیت پرته پر تعامل ټینګار شوی د روسیې او ترکیې بهرنیو چارو وزیرانو پر افغانستان خبرې کړي او د سعودي عربستان یو پلاوی د سفارت پرانیستلو په موخه ایران ته تللی وسم خرغلاس بشپړ خبرونو ته زو سه احمد زم ملګرو ملتون وای چې په نړۍ کې لزدا کړو د 1.9 میلیون انجنونو محرومیت د توجیه وړ نه دی د ملګرو ملتون عمومي سرمنشي انټونی ګوتریش پر خپل ټویټر باندې لیکلي چې په نړۍ کې له خونځي د 1.9 میلیون انجنونو محرومیت د توجیه وړ نه دی د ملګرو ملتون د عمومي سرمنشي په وینا د انجنونو پر زده کړو بشري حقوقو پانګونه د ګډ راتلونکي لپاره پانګونه ده د ملګرو ملتون سرمنشي د سیمه دغه څرګندونې کوي چې په افغانستان کې لام له شپږم ټولګي پورته د انجنونو پر زده کړو تحصیل تر امرسنی پورې بندیز لګیدلی اسلامي امارات په کوردنن او نړیوال کچه غوښتنې شوې چې د انجنونو پر مخ د پانتونونو او خوانځوي دروازې پرانیزي د روسیې په ګډون د افغانستان ګاونډي ودونه د روانه میاشت د افغانستان په تړاو غونډه کوي ټاکل شوی چې د اپریل پر 14مه د ازبکستان پر پلازمینه سمرقند کې د روسیې چین ایران پاکستان تاجکستان ترکمنستان او ازبکستان د بهرنیو چارو وزیرانو په ګډون د افغانستان په تړاو ناسته ترسره سي د روسیې بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف ویلي چې د افغانستان د ګاونډي ودونو د بهرنیو چارو وزیرانو په څلورمه غونډه کې به ګډون وکړي د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې په دې غونډه کې به په افغانستان کې د سیاسي جوړجاړې د اسانتیا او په غیوات کې د بشری او ټولنیز اقتصادي وضعیت د ثبات لپاره د سیمایزو شریکانو پر نورو ګامونو خبرې وشي د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې په افغانستان کې د پیچلي امنیتي وضعیت او د ترهګرۍ فعالیتونو او د نشه توکو د تولید د زیاتېدو او مبارزې لپاره د سیمې د هیوادونو ترمنځ همغږي مهمه ده خو اسلامي امارات تل ویلي چې په افغانستان کې وسله والې ډلې ځای نه لري او د افغانستان خاوره به د هیڅ پر ضد ونه کارول شي ترکیه له اسلامي امارات سره پر تعامل ټینګار کړی دی د ترکیې د بهرنیو چارو وزارت له خپل روسي سیال سره په یوه ګډ خبري کانفرنس کې ویلي چې له دې پرته چې د افغانستان سربراست حکومت په رسمیت وپېژني له کابل سره به خپلو اړیکو او تعامل ته دوام ورکړي د روسیې د بهرنیو چارو وزیر ترکیې ته د خپل سفر پر مهال د یاد هیواد د بهرنیو چارو له وزیر سره کتلي او دواړو خواوو د افغانستان په تړاو هم خبرې کړې دي ورته مهال اسلامي امارات وایي له نړۍ سره تعامل او ښې اړیکې غواړي د اسلامي امارات وایي ویلي چې له نړۍ غواړي چې د افغانستان له سربراست حکومت سره خپلې اړیکې کې دی ودانه یو مسایلو پر بنسټ تنظیم کړي ملګرو ملتونو د افغانستان په ګډون د نړۍ په ځینو ودونو کې له قحطۍ سره د پام وړ شمیر کسانو د مخ کمیدو په تړاو خبرې کړي دي د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال سازمان پر خپل ټویټر باندې لیکلي چې د افغانستان ترڅنګ په سومالیا، ایتوپیا، یمن، نایجیریا، جنوبي سودان، بوکارینیا، فاسوا او هیټي کې د ریکارډ تر کچې خلک له قحطۍ سره مخ دي له دې وړاندې هم د ملګرو ملتونو بېلابېلو ادارو ویلي وو چې په افغانستان کې شاوخوا شپږ میلیونه وګړي له قحطۍ یو ګام وړاندې دي وروسته له هغې چې اسلامي امارات په ډسمبر میاشت کې په غیر دولتي څوک د ښځو پر کار بندیز ولګوه ملګرو ملتونو ویلي په افغانستان کې اړو کسانو په ځانګړي ډول ښځو ته د بشري مرستو رسولو له ستونزو سره مخ شوي دي په ننګرهار ولایت کې ګڼ شمېر وسلې او مهمات د وسلو راټولولو کمیسیون ته وسپارل شوې د ملي دفاع وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د 2201 خالد بن ولید قل اردو اړوند د ننګرهار په کامې او ګوشتې ولسوالۍ کې د ختیځ زون د وسلو راټولولو کمیسیون ته 190 میله وسلې لسګونه زره فایرمایرمۍ او ګڼ شمېر نظامي تجهیزات د یو لړ مراسمو په ترڅ کې وسپارل شول په خبر پاڼه کې ویل شوي چې په دغو مراسمو کې د ننګرهار والي له خلکو د مننې تر څنګ غوښتنه کړې چې د بیت المال اړوند وسلو مهمات او تجهیزاتو په ساتنه او راټولولو کې په ګډه کار وکړي
پاکستان ته د ډبرو سکرو په صادراتو کې کمواله راغله دی. د ډبرو سکرو د صادرونکو ټولنه وایي چې پر سکرو د تعرفې د لوړېدو له امله پاکستان ته د ډبرو سکرو په صادراتو کې 10% کمواله راغله دی. د دغې ټولنې مسؤلینو ویلي چې له تېرو شپږ میاشتو راهیسې د پاکستاني کلدارې د ارزښت له ټیټېدو سره سم د افغانستان د ډبرو سکرو صادرونکو ډېر تاوان کړی دی. د ډبرو سکرو صادرونکي وایي چې پاکستان ته د ډبرو سکرو د صادراتو په برخه کې نږدې نوي شرکتونه فعالیت کوي. په همدې حال کې د کانونو پټرولیم وزارت ویلي چې د هېواد د کانونو پر استخراج به جدي توګه څارنه لري. د دغه وزارت سرپرست وایي چې اسلامي امارات د ډبرو سکرو له کانونو څخه د عوایدو په ترلاسه کولو کې د پام وړ پرمختګ کړی دی. په تېره یوه اونۍ کې د هېواد د اوسپنې پټلیو له لارې سلګونه زره ټنه توکي انتقال شوي دي. د اوسپنې پټلۍ ادارې له لوري په خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې په تېره یوه اونۍ کې د افغانستان د اوسپنې پټلیو له لارې 1,05,550 میټریک ټنه توکي انتقال شوي دي. یاد اداره وایي دغه توکي د حیرتان، اقینې او تورغونډۍ بندرونو له لارې انتقال شوي دي. د اوسپنې ریل پټلۍ اداره وایي چې په دغو انتقال شویو توکو کې 8,03,40 ټنه توکي بهرنیو هېوادونو ته صادر شوي چې لویه برخه یې وچه میوه ده. د یادې ادارې په خبر پاڼه کې راغلي چې د اوسپنې پټلۍ اداره هڅه کوي چې د لا زیاتو انتقالاتو لپاره مناسب شرایط برابر او سوداګرو ته لازمې اسانتیاوې برابرې کړي. له کندهار څخه بهر ته د صادراتو کچه زیاته شوې ده. د یاد ولایت د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي چې تېر کال له دغه ولایت څخه د 330 میلیونه ډالرو په ارزښت 335 زره ټنه تازه او وچه میوه او نور توکي بهر ته صادر شوي چې د وړم کال په پرتله 6% زیاتوالی ښیي. د کندهار د سوداګرۍ او پانګونې خونې مرستیال عبدالباقي بینا ویلي چې تېر کال له کندهار څخه 335 زره ټنه تازه وچه او تازه میوه، حبوبات، طبي بوټو او مدنیات بهر ته صادر شوي چې ټولیز ارزښت یې د 330 میلیونه ډالرو څخه زیات دی. د بینا په وینا په 1400 لمریز کال کې له کندهار بهر ته د ټولو صادراتو کچه 1340 زره ټنه وه چې ارزښت یې هم لږ و، او په دې توګه په 1401 کال کې د دغه ولایت په صادراتو کې 6% ډېروالی راغلی دی. د هغه په وینا تېر کال که څه هم وچکالي وه، خو د امنیتي وضعیت د ښه والي او لارو پرانیستلو له امله له کندهاره بهر ته په پراخه کچه توکي صادر شوي دي. لوګر کې وسواز د کوونکو ته د وړیا زده کړو زمینه برابره شوه. د لوګر د پوهنې ریاست مسؤلین وایي چې په دغه ولایت کې وسواز کوونکو ته د زده کړو زمینه برابره شوې ده. د یاد ولایت د پوهنې ریاست ون شاپور عرب ویلي چې د دغه ولایت په مرکز کې د یوه خیریه بنسټ په مالي ملاتړ وسواز زده کوونکو ته د وړیا زده کړو زمینه برابره شوې ده. د عرب په وینا دغه زده کوونکو ته د مسلکي ښوونکو پر مټ دیني، انګلیسي، کمپیوټر، ریاضي او ساینسي مضامین تدریس کېږي. نوموړی وایي په دغه یو کلن ښوونیز پروګرام کې زده کوونکو ته درسي مواد هم په نظر کې نیول شوي دي. بغلان او جوزجان ولایتونو کې په دوه ټرافیکي پیښو کې لسګونه کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د بغلان چارواکي وایي چې د دغه ولایت په مرکز په لوخمري کې په یوه ټرافیکي پیښه کې د یوې ښځې په ګډون دوه کسان مړه او څلور نور ټپیان شوي دي. د دې ولایت د امنیت قمانداني بیان شیر احمد برهاني وایي چې پرون شاوخوا 2 بجې د پلخمري اړوند بالادوري په نوم سیمه کې د یوه کورلا او تیلر موټرو ترمنځ ټکر شوه چې له امله د یوې ښځې په ګډون دوه کسان مړه او څلور نور ټپیان شوي دي. ورته مهال د مزار شبرغان پر لویه لاره په چارسای سیمه کې یو کورلا موټر له سړکه اوښتی چې له امله یې د ماشومان او یوې ښځې په ګډون څلور کسان ټپیان شوي دي. ننګرهار کې د 14 ساګانو رغنیزې چارې بشپړې شوې دي. د ننګرهار د کلیو په یارغونې او پراختیا ریاست مسؤلین وایي چې د دغه ولایت په اتو ولسوالۍ کې د 14 ساګانو رغنیزې چارې بشپړې شوې دي. د مسؤلینو په وینا ساګانې د ترکیې هېواد په مالي ملاتړ 2.1 میلیون افغانۍ په لګښت په اتو ولسوالۍ کې بشپړې شوې چې پر مټ یې 1400 کورنیو ته د څښاک اوبه برابرې شوې دي. د مسؤلینو په وینا د یادو ساګانو چارې د 2 میاشتو په موده کې بشپړې شوې دي. په غور ولایت کې د نشي توکو د تولید یوه کارخونه له منځه وړل شوې ده. د غور د امنیې قمانداني مسؤلین وایي چې د دغه ولایت په شهرک ولسوالۍ کې د نشي توکو د تولید یوه کارخونه کشف او له منځه وړل شوې ده. د دغه ولایت د امنیې قمانداني وین عبدالرحمن بدري وایي چې دغه کارخونه د یاد ولایت د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت منصبینو د شهرک ولسوالۍ په سلاخانه سیمه کې کشف او له منځه وړل شوې ده. د نوموړي په وینا په دغه کارخانه کې 4000 کیلوګرامه وړه شوي یا هم ترلاسه شوي او لمنځه وړل شوي دي.
بدخشان کې 50 تنه پولیس له مسلکي زده کړو وروسته فارغ شول. د کورنیو چارو وزارت له لوري په خبره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې د بدخشان ولایت د امنیه قمندانۍ له روزنیز مرکز څخه 50 تنه پولیس له یو نیم میاشتنۍ مسلکي زده کړو وروسته فارغ شول. په همدې موخه جوړ شوي مراسمو کې ولایتي مسؤلینو د امنیت په ټینګښت له اسلامي ارزښتونو دفاع او خلکو سره په نیک چلند ټینګار وکړ. تازه فارغ شوي پولیس هیواد او خلکو ته د خدمت کولو ژمنه کړې ده. کندهار کې تیر کال څه باندې 340 زره پیژند پاڼې ویشل شوې دي. د احصایې او معلوماتو ملي ادارې له لوري په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په کندهار کې د احصایې او معلوماتو ریاست په تیر 1401 لمریز کال کې څه باندې 8 زره برېښنایي او څه باندې 233 زره کاغذي پیژند پاڼې ویشلې چې له دره کې څه باندې 8.5 میلیون افغانۍ عواید راټول او د دولت خزانې ته سپارل شوې دي. د دغه ولایت د احصایې او معلوماتو رئیس مفتي محمد خان عثماني وایي چې په ورځني ډول د دې ریاست اړوند دفترونو ته له 14000 زیات غوښتونکي د اړوند خدمتونو ترلاسه کولو لپاره مراجعه کوي. د عثماني په وینا د یاد ولایت په مرکز او ولسوالیو کې اړوند دفترونه فعال دي او نږدې 1400 هیوادوالو ته په کاغذي پیژندپاڼو کې د اصلاح خدمتونه او څه باندې 450 هیوادوالو ته د زیږیدنو د ثبت خدمتونه هم وړاندې شوي دي. لوګر کې ښوونځیو ته د درسي کتابونو د ویش لړۍ پیل شوه. د لوګر د مرکز او ولسوالۍ پر 215 ښوونځیو د ښوونیز نصاب د نوي چاپ شویو درسي کتابونو د ویش بهیر پیل شو. د کتابونو د ویش دا بهیر د پوهنې وزارت د نشراتو او عامه اړیکو ریاست په لارښوونه پیل شو چې د شاوخوا یوې اونۍ په موده کې به ټولو ښوونځیو ته ورسول شي. د پوهنې وزارت له لورې لوګر ته 203819 توګه د ښوونیز نصاب کتابونه لیږل شوي چې پر 215 ښوونځیو به وویشل شي. په دغو کتابونو کې له لومړي تر 12 ټولګي په پښتو دري ژبو د بیلابیلو مضمونونو نوي چاپ شوي کتابونه شامل دي چې په ویش سره به تر ډیره د زده کوونکو د درسي کتابونو د کمښت ستونزه حل شي. د پاکستان له زندانونو لسګونه افغان بندیان آزاد شو. په کراچۍ کې افغان قونسلر وایي چې دوی د پاکستان له بند څخه 208 کسان چې 8.5 تنه ماشومان هم پکې شامل دي آزاد کړي دي. لامپیا هیواد کې د ښځو ماشومانو او سپینګیرو په ګډون سلګونه افغان کډوال په بند کې بندیان دي چې په بد وضعیت کې شپې ورځې تیروي. اسلامي امارات وایي هڅه کوي چې په دغو هیواد کې ټول بندي افغان کډوال آزاد او هیواد ته راانتقال کړي. په دې وروستیو کې پاکستان کې له افغان کډوالو سره زور زیاتی ډېر شوی او په یو او بله بهانه زندانونو ته اچول کیږي. د پاکستان له بندخونو څخه سلګونه افغان بندیان آزاد شوي دي. بهرنیو چارو وزارت وایي چې دوی سلګونه افغان بندیان چې د پاکستان په بندخونو کې وو آزاد کړي او بیرته یې خپل هیواد ته رالیږدولی دي. دا بندیان تیره جمعه د پاکستان د سین ایالت له بندخونو څخه آزاد شوي دي. بندیانو د خلاصون په لړ کې 208 تنه افغان بندیان د پاکستان د سند یالت له زندانونو څخه راخلاص او په دولتي مصارفو خپل هیواد ته راستانه کړل شول. په کراچۍ کې افغان کونسلر وایي چې یاد کسان د قانوني اسنادو د نه درلودو په وجه بندیان شوي وو چې وروسته د افغان سفارت په هلو ځلو راخوشي شول. په دې کې 8.5 تنه ماشومان هم شامل دي. دغه بندیان د قانوني دستاویزات نه درلودل په وجه باندې نیول شوي وو او د امارت اسلامي قونسلګري او د سفارت په سایه کوشش باندې آزاد شول. سره له دې چې په تیرو څو میاشتو کې افغان حکومت په سلګونه افغان بندیان له پاکستان راخوشي کړي، خو لا هم ګڼ شمېر افغانان چې ښځې ماشومان او سپینګیري هم پکې شامل دي له څو میاشتو په زندانونو کې ساتل کیږي. دا هغه بندیان دي چې په یاد هیواد کې پولیسو د قانوني اسنادو نه درلودو له امله نیولي او لسونه پښې ورته په زنځیرونو تړلي دي. زه دلته 2022 کال و 12 میاشت زه بندي سولم، 6 تاریخ باندې بندي سولم. اوس دغه یم دلته راغلی یم، پرون ګاډي ولته په کوټ کې یم. اوس پرون ګاډي ولګېدله، یو دېرش نفر یې بوتله، اولانو یو څه پاتې دي بری نفر. موږ دلته الحمدلله اسلامي اماراتي وکیلان لرو. موږ به انشاءالله په 10-15 ورځو کې خامخا موږ به راکړو، به انشاءالله افغانستان ته ځو. موږ ته دغه نشته پریشانی، مرشانی څه شی موږ ته نشته. دلته کراچۍ ته زه راغلی وم کار روزګار لپاره، کاغذونه مو ټول ول نو وینولو. کمزوری اقتصاد، بیوزدی او بیکاری هغه لاملونه دي چې ډېری افغانان چې له وطنې ته اړ باسي. اقتصاد پوهان وایي اسلامي امارت دې په لویو زیربنایي پروژو پانګونه وکړي او ځوانان دې په دایمي کار بوخت کړي تر څو د غیر قانوني کډوالۍ مخنیوی وکړي.
نو له افغان دولت نه پکار ده چې ډیر په کس باید په دې باندې وکړي چې مثلا دوی زمینه د کار په بیلابیلو لارو نه پیدا کړي. یوه لاره خو یې دا ده چې مثلا دوی باید زیات کوشش وکړي چې د افغانستان کوم معدنیات چې ډک ذخیرې پاتې دي په دې د استخراج کې باید کوشش وکړي چې زر تر زره د دې استخراج شروع کړي. په ځانګړې توګه د افغانستان یو ستر معدن چې د افغانستان په لوګر ولایت کې موقعیت لري هغه مسینک ده. مسینک د استخراج کار که شروع سي زه په دې مطمئنه یم چې ګڼ شمېر افغانان چې زیات اقتصادي مشکلات سره مخ دي دوی به له دغه اقتصادي مشکلاتو نه ووځي. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت په خبره تر دې مهاله د پاکستان له بندخونو څخه له 200 څخه زیات افغان کډوال چې هلته د اسنادو د نه لرلو په جرم نیول شوي وو آزاد شوي او خپل هیواد ته راستنه شوي دي. بهرنیو چارو وزارت وایي په تېرو میاشت کې کابو 2000 تنه افغانان چې په ایران کې په بېلابېلو جرمونو تورن دي او محاکمو په بند محکوم کړي وو خپل هیواد ته یې راانتقال کړي او دوسیې څړل کېږي. پر همدې موضوع د لا ډېر بحث سل به راسره د سکابې لارې د چارو شنونکي آغلې روګل افغان د سلامونه آغلې افغان وخت یې پخیر ساسي تخنیکي همکارانو ته او د افغانستان ټول ملت ته په دې روژه باندې نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. علیکم السلام آغلې افغان. بحث له دې ځای پیلوي چې پاکستان څومره له افغان کډوالو سره بعد چلند کړی دی، ځکه چې دا لومړی ځل نه دی چې پاکستان کې چې کوم شمېر افغان بندیان پاتې شوي دي. د پاکستان د زور زیاتي خبرونه موږ ځان سره درلودلي دي. په مجموع کې له افغانانو سره هغه که بندیان وي هغه که کډوال وي د پاکستان لوري څومره بعد چلند کېږي؟ زه به دا بحث داسې شروع کړم چې دا د پاکستان لند تاریخچه چې دا مصنوعي هیواد په کومو اهدافو او موخو سره د انګلیس د استعمار د ختم وروسته 1948 کې څنګه ایجاد او جوړ او د کومو موخو او اهدافو دپاره. مګر زموږ افغانانو تر ننه پورې ونه کولای سوای چې د پاکستان په حق له د همسایګانو د منطقې او د نړۍ په حق له یو مدونه نظامه پالیسی ولري. د 50 کالو رئیس څخه وخت چې د جهاد روسانو اشغال په افغانستان کې او بیا وروسته د امریکایانو دا لړۍ دومره قوي شوله چې د پنجاب دروازې خلاصې کړلې خپل د مخو اهدافو او عمق د ستراتیژۍ لپاره. د افغانستان ملت هم ټوله و ایران او اکثریت ایران او پاکستان ته مهاجر شو او دوی خپلې خلکې خلاص سی پریشولې او د جهان کومکونه و دوی تراغل له ایران او پاکستان ته او د افغانستان ته ملت پر سر باندې خپل انفراستراکچر او خپل ځان ته اردو او تراکمي قدرت پر ځانو نه ورسوله. مګر افغان د خپل ملت ته د اصلا هیڅ توجه ونه سوه. نو شروع کوي تر ننه په دا 50 کال کې افغانستان حاکمانو او دولتو د وزارت نامه لاندې یو وزارت هم درلودي. تر نن ورځې پورې موږ د دې خپل په افغانستان کې بودیجه لري او پرسونل لري. موږ د دوی پالیسي باندې پوه نه شولو چې دوی د دې مهاجرو وخت چې جهاد کامیاب سو وخت چې اشغال ختم سو د دوی پالیسي موږ د افغانستان د مهاجرو په مقابل کې ونه لیدل چې دوی کومه پالیسي لري او څنګه څه وخت څه رقم خپل هیواد د آبادۍ لپاره بیرته ولي. نو وخت چې پاکستان راځم ستاسو د سوال پر هغه عمده ټکی باندې چې پاکستان د څو وخت په 1940 کال کې د ایجاد سو د مخ او اهداف د دې لپاره ایجاد سو دي چې په دې منطقه کې تشنج پرور اختناق او افراطیت ترویج او ترغیب کی. بنان افغانستان هر مسله منفی رول پښ کې درلودلې دي، حتی د ماجرینو په تعلیم او تربیه او د
و په جسد کې چې د مدرسو دروازې د افراطیت ورته خلاصې کړلې او خپل نیابتي استخباراتي پالیسي د دې طریقې څخه مخته بوتلله. نو د افغانستان ولس او د افغانستان حاکمانو ته چې اوس مدیان د اخالص اسلام دي، دوی باید د مهاجرینو د وزارت د طریقه او نو درې نور وزارتونه چې د دې سره متشکل دي د افغان مهاجرو لپاره باید پالیسي جوړ کړي چې دوی ایران هم دغسې چلند ورسره کوي، پاکستان هم دغسې چلند ورسره کوي. په زرو کسه په کراچي کې بندیان دي او دوی ولاړ سي یادته دا موقتي کسان چې دي د تداوي دپاره یا د بل دپاره پیسې یې ځینې واخیستل سي چلند سره دوی بله پاره هیواد کې د کډوالو لپاره که افغان یک بل هیواد تابوي د هغوی لپاره د کډوالۍ پالیسي موجوده ده. د هیواد د پالیسي پر اساس باندې کډوالو سره چلند کیږي. اوس دلته په پاکستان کې که د افغان کډوالو په تړاو باندې راوګرځېږو، د پالیسي د نشتون عوامل څه کیدلی شي؟ پالیسي میکران په دغه برخه کې نشته ده که نه پالیسي اصلا نه غواړي چې د افغان کډوالو په تړاو باندې دې جوړه شي؟ یعنی د افغان کډوالو حقوق په هیواد کې بخصوص موږ ګاونډي هیوادونو کې خوړل شوی دی او دوی سره زور زیاتی شوی دی. دلته اصلا دې مسلې ته توجه نه ده شوې. فکر کوي عوامل څه دي، څه کیدلی شي چې لا هم د افغانانو د کډوالو د مهاجرینو هغه کسان چې حتی تداوی لپاره ځي دوی لپاره هېڅ کومه خاصه پالیسي نشته؟ د نړیوالو کومکونو پالیسیانې د دوهم نړیوال جنګ څخه وروسته د داسې متخاصمو خواوو لخوا چې جګړې په هغه یو هېواد کې مخته بیول کیږي، د هغو د مهاجرینو د قبلولو دپاره خاص پروسیجر او قوانین او کومکونه وجود لري، خاصه بودیجه وجود لري. پاکستان، ایران د دې څخه او هم اروپایي هیوادونو، په اروپایي هیوادونو کې دومره ستونزې د مهاجرینو نشته، اما په دې دوو همسایه هیوادونو کې د افغانستان د خلکو د مهاجرو سپکاوی، د هغو کرامت انساني تر پښو لاندې کول، حرمت تر پښو لاندې کول، دا د دې دوو هیوادونو جز د پالیسیانو و. دا چې پاکستان زموږ د مهاجرو دپاره څه پالیسي لري، دا موږ کوم ګیلان شکوه د پاکستان څخه نه لرو. زما هدف د پالیسي زموږ د مهاجرو د وزارت دی چې څه وخت دوی قدرت ته په شل کاله کې هم قدرت ته راغلل، د افغانستان د مهاجرو لپاره هیڅ پلان او پالیسي نه درلود. اوس چې اتل نس میاشتې کېږي امارت اسلامي قدرت ته راغلی دی، دوی هم وزارت لري، پرسنل لري، مګر د مهاجرو لپاره اته دا موضوع یې کلیر نه کړله چې دا مریضان ولاړ سي، دا سابقه طویل مدت مهاجرین او دا لنډ مدته چې پس دا نولسو میاشتو څخه و پاکستان و ایران ته ځي، دوی څه پالیسي ورته لري؟ د دوی د ایران سره خبرې کړي دي، دوی د پاکستان د وزارت خارجې سره په دې اړه خبرې کړي دي. د دوی خپله د وزارت پالیسي په افغانستان کې څه ده؟ اصلا دا مسله هیڅ طرحه نه ده. هلته بندیان دي، موږ ته خلک ارتباطات لرو، هلته د پښتونخوا د خلکو سره، یعنی باور وکړئ داسې وخت شوی دی چې ژاړي چې دوی دیدن ته ورځي، وایي په کوم حالت کې او نارینه پراته دي، پیسې ترې اخیستل شوي دي، غلا شوي دي، یا یو تعداد چې مهاجر دي هغه یو مطلب، څوک چاته مریضان او موقتي اقامه غواړي. په دې شکل باندې مهمه دا ده چې دا زموږ د دولت پالیسي پس راغلې ده. بله، اغلب افغان د دولت پالیسي او د دولت ولې د هغو باندې دا یو نړیواله معزله ده، په خصوص د افغانستان د مهاجرینو. دا باید په ډېره ښه صورت سره د یونما
د ملل متحد سره زموږ د باجینو وزارت کښینی جلسی وکي او دا تنظیم او ترتیب کې او د ایران سره هم د پاکستان سره بل پر دې برخه باندې به موږ چې په کوردنه نسمه مسؤلیتونه اجرا شوي دي اوس پر دغه برخه کې کار شوی دی تر دې وړاندې په همدغه زندانونو کې به ماشومان مشته دي سپینګیر مشته دي چې دوی په ډېر سخت بد وضعیت کې زندان شوي دي او دوی زورول شوي دي همدغه بندیانو لوري څومره غیر انساني چلند د پاکستان لوري کډوالو سره کېږي هغه بخصوص افغان کډوالو سره په دغه برخه کې انساني حقوق څومره تر پښو لاندې شوي دي او پاکستان سره څه کول پکار دی بلاخره د افغانانو د حقوق هغه چې په ناروغۍ لپاره ځي یا کومه ستونزه په پاکستان کې درلودلی شي خو برعکس بیا د پاکستانیانو لوري نیول کېږي بند ته اچول کېږي حتی په ډېر سخت بد وضعیت کې تاسو ویډیوګانې کتلي وي افغانانو سره ډېر سخت خورا بد چلند کېږي نو موږ خو د تاریخ څخه پنځه څلوېښت کاله راهیسه څخه پاکستان دغه چلند دی تر ننه پورې چې دغه لازم او تاسې خبرې کوو زموږ حاکمان زموږ خلک خپله ملامت دي چې موږ نه کولای سوای یو مدعانه خارجي پالیسي ګانو په مقابل کې او هم د منطقې او فرا منطقې لپاره مدعانه پالیسي ولرو دوست او دشمن هیواد تشخیص کو دوست تعریف د دشمن تعریف ولرو بنان موږ ملامت خپل یو اما دا چې پاکستان ته په دې پنځه څلوېښت کالو کې افغانستان مهاجرو سره څه چلند کړی دی دا اصلا د ویلو نه دی باور وکړئ په عمق کې د موضوع خبره یم دومره غیر انساني د انسانیت او د بشریت د اصولو او نورمو څخه لرې چلند دا خلک کوي او د دوی مسؤولین کوي د پاکستانی د افغانستان د ولس سره د مهاجرینو سره دا چې په زندانو کې اچي دا چې شکنجې ورکوي تعارضونه کوي داسې مسایل دي چې باور کوي اصلا د ویلو نه دي مګر ملامت مهمه دا ده چې زما دولت زما هیواد زما چارواکي څه کوي پالیسی لري ولې وژ در زما ولس جو او دغه سي د دې انساني کرامت په پښو لاندې د پښو په اړه لري او د افغانستان ولس ته می خپل دي چې په خپل خاور کې مرکز هم نه باید دغه ایواد د دشمن ایواد د مصنوعي ایواد چې خپل په جنجالو کې اخته دي او ان شاء الله د خاتمه په هم ویل اما ولی مراجعه ورته کوي دا سش کال نه دی نه پروسه سش کال دی بلکې دا د پنځه څلوېښت کاله دا دربدري روانه ده او زموږ خلک هم بیا هم ورزغلي هغه ته ټوپک په لاس کې د جاهل خپل بندغه ورسته کې غواړم بله په چاکو په هنتون او د وطن مکتبونه خراب دي بله په وروستۍ کې غواړم چې په همدغه عوامل باندې وغږېږو چې عوامل څه کېدلی شي سره له دې چې دومره هغوی تحقیري کې پاکستان لورې دوی سره بد چلند کېږي بیا هم روانې دلته په کور دننه کې د بېکارۍ بحث ته وګورو یا شته ځینې نور عوامل هم چې د دې سبب ګرځېدلی دي چې باید افغانان همدومره سختي هم دومره بدبختي په ځان باندې ومني خو بیا دې هم پاکستان ته روان شي دا پښتانه پاکستان هل د لار د دوی د مهاجرت نه ده که څوک غواړي چې ووځي په هغه امکانات کې قانوني ځان ته برابر کړي چې نه سو برابر خپل په کور کې د کښېدي که امریکا و یعنې دا نور هېوادونه مشکلات نه لري انقلابونه یې نه دي کړي ولې دا زموږ وطن داسې دربدره دي چې یو ټک ونیسي دی بیا ځغلي ایران ته او پاکستان ته د دې دپاره چې وژي دي خو خپل په وطن کې که امریکا رغېږي خپل په وطن کې کښېنه اما که امکانات د دې درته برابر وي چې په داسې هېواد کې ژوند وکړې چې بېرته ته معاصر خپل د وطن دپاره تمام شې ته کولی شي ووزی اما ته دا چې د لوژې څخه ځې یو لوژې مملکت دی پاکستان هیڅ شی نه لري نه په تاریخ کې هیڅ شی نه درلودی هغه د افغانستان د خلکو او د افغانستان د ریسورسو او د استفاده کړې ده د پاکستان کې کله کاس په ایران کې کله کاس هغه خپل خلک بیکاره دي مهمه دا چې موږ ته دغه یو ریټوال جوړ شوی دی چې مریسو دا هغه تبلیغاتي او استخباراتي تبلیغات دي چې پاکستان ته ځم د تداوي دپاره خو د زموږ په هېواد کې هم روغتونونه شته
کلینیکونه است وسیله ته ځان پرېږده چې زموږ ډاکتران هم د دې دپاره کار کوي چې ستا تداوي دلته نه کېږي ولاړ شه پاکستان ته دوی اخلي نو وخت چې د وطن د هېواد د روحیه په دې شکل سره سوله د نیابتي جګړو قربانیان دي او دوی همکار ورسره کوي نو دغه وطن خو دربدره دی دا وطن په د څلوېښت کاله کې د خاورو سره یو سان سو او د خاورو سره برابر دي او نه داسې مسؤولین موږ په تاسف سره لرو وزارتونه لري امتیازات لري مګر د خپل وطن د هېواد دپاره خدمات نه عرضه کوي او نه د وطن او ولس دپاره دوی د هغو ابرو عزت او د هغو انساني کرامت ساتلی شي. مننه، ډېره زیاته مننه، ښه وخت ولرئ. د چارو چلوونکي آغلې روګل افغان چې موږ سره بحث وکړو، اوس هم لنډه دمه اخلو. ستړی مشه د خبرونو دوام ته خراغ لست. تورخام او سپین بولدک ته د افغان سوداګرو ستونزو حل په موخه یو پلاوی سفر کړی. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وین وای سرپرست وزیر د یو پلاوي په مشرۍ تورخام او سپین بولدک ته تللی او موخه یې دغو لارو کې د افغان سوداګرو ستونزې ارزیابي او د حل لارو موندل دي. په لور ته د سوداګرۍ خوري مسؤولین له تورخام او سپین بولدک وراخوا په غلام خان، حیرتان، اقینی او اسلام قلعه کې هم د ځینو ستونزو یادونه کوي او وایي که شته ستونزې حل شي په سوداګرۍ کې به د پام وړ ښه والی راشي. د افغانستان د صنعت او سوداګرۍ وزارت د سرپرست نورالدین راځي په مشرۍ یو پلاوی تورخام او سپین بولدک ته تللی. د یاد وزارت ویان وایي د اسلامي امارات مشرتابه په ځانګړي هدایت پلاوی سفر کړی څو په یادو لویو ترانزیټي بندرونو کې د افغان سوداګرو ستونزې له نږدې ارزیابي او د حل په موخه یې ژر اقدام وشي. د افغانستان اسلامي امارات د امیرالمؤمنین حفظ الله په هدایت د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست محترم الحاج نورالدین عزیزی په مشرۍ یو رسمي هیئت چې یو شمېر مسؤلین په کې ګډون درلود په تورخام او بولدک کې د تجارانو د ستونزو د سیرل لپاره لیږل شوی و. سیاد هیئت د امیر المؤمنین حفظ الله له لورې د تجارانو د ستونزو او مشکلاتو لپاره ټاکل شوی تر څو تجارانو لپاره په تورخام بندر کې هر ډول اسانتیاوې رامنځته کړي. غلام خان، حیرتان، اقینا او اسلام قلعه نور هغه لوی سوداګریزي لارې دي چې سوداګري خونه پکې د ستونزو خبره کوي. منګه په بندرونو کې بعضی ستونزې لرو چې ډېر جدي دي، د پخوا د وخت نه هم وي وسم دي. یو خو لازم ذخایر او امکانات زموږ په بندرونو کې نشته، نه تنها په تورخم کې، په چمن کې، په همدارنګه په غلام خان او په حتی یو څه په حیرتانو کې بعضی امکانات شته دي، او تنها په حقینه کې د تیلو دپاره یو څه امکانات شته. د نورو اموالو دپاره موږ هغه لازم ذخایر نه لرو، نه په اسلام قلعه کې لرو، او د ډېرو مشکلاتو سره مخامخ یو. کله بارانونه شي، کله وادش شي، مالونه خرابیږي. د لږوزي په خبره د افغانستان په تیر یو نیم کال کې په لویه کچه صادرات لرل او دا شمېره د دوی په سوداګرۍ کې بې ساري وه. هغه زیاتوي د افغانستان په سوداګریزو بندرونو کې د ستونزو حل به وشي کولی سوداګري لا پیاوړي کړي چې ګټه به یې هم سوداګر او هم دولت ته وي. بدون د شکه چې که چېرته نور سهولتونه را برابر شي، موږ به یو واحد زونونه جوړ کړو د پروسس او د انتقالاتو دپاره، د صادراتو دپاره، چې په یو محل کې فرزن ننګرهار کې یو زون جوړ شي، یا په تیرشه په قندار کې بل زون جوړ شي، په مزار کې، په کابل کې، همدارنګه په هرات کې، او د پروسس یا د طی مراحلو یو مرکزی، او په دې کې هم د ګمرک نمایندګانی، هم پکې د امنیتی خلکې، هم پکې لابراتوارونه وي، هم پکې سردخانی وي، هم پکې هنګری وي، او دا سهولتونه راشي زموږ په صادراتو او وارداتو کې به ډیر زیات سهولت رامنځته شي. لوی ترانزیټي لارو کې د دایمي ستونزو سربیره چې لانه دي حل شوي، وخت نا وخت په سپین بولدک او تورخم کې له پاکستان سره د سیاسي کشمکشونو په نتیجه کې دغه لاره په ورځ ورځو تړل کیږي چې له کبله افغان سوداګر مالی زیانونه ګالي. سوداګری خونه او افغان سوداګر وایي اقتصادي کړکیچ د عامو خلکو په زیان تمامیږي او باید له سیاست په جلا توګه کارونه پر مخ ولاړ شي. پر همدې موضوع د لاډېر بحث لپاره سره د سکبلې د اقتصادي چارشنو کې ښاغلی سیار قریشي دی. سلامونه قریشي، وخت بخیر. سلام، روز شما بخیر.
معنا نه ژوندی سي قریشي زه بحث له دې ځای پیلوي چې په دې وروستیو کې د افغانستان د سوداګرۍ په برخه کې د پخوا په پرتله څومره مثبت تغییرات راغلي دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت شما بینندگان تلویزیون شمشاد و همکاران تخنیکی شما. خب اگر ما نظر به ارقامی که بر اساس داده های غیر رسمی افغانستان ببینیم، صادرات در سال نظر به سال 2022 قابل توجهی بوده که تقریبا 1.9 میلیارد دلار در سال 2022 صادرات افغانستان داشته، نظر به مقایسه حدود 0.8 میلیارد دلار طی سالهای 2019 تا 2021 که صادرات کالا البته از جنوری تا فوریه 2023 در دو ماه اول سال 2023 حرکت قوی داشتم که میتونیم بگیم که تقریبا در حدود 0.3 میلیارد دلار در این دو ماه جنوری و فوریه سال 2023 که تا 16% بیشتر از نظر به می وقت جنوری و فوریه سال 2022 و رشد صادرات در جنوری و فوریه سال 2023 را می توانیم که عمدتا نظر به افزایش صادرات اول در قسمت مواد غذایی که 7% بوده که 59% از کل صادرات تشکیل می داد و دوم در قسمت زغال سنگ البته 19% که 20% از کل صادرات و منسوجات که 84% که 15% از کل صادرات و پاکستان کشور بزرگ وارداتی بر افغانستان بوده و بهترین مارکت صادراتی بر افغانستان بوده که تقریبا 60% از کل صادرات و بعد از او کشور هندوستان 24% از صادرات افغانستان تشکیل میداد و همچنان میتونیم بگوییم که باز هم افغانستان تا اکنون بالای واردات بیشتر اکتفا میکنه و هنوز هم یک کشور وارداتی است. بله، اما با قریشی ته پدی روسیه که بله پدی روسیه که خبرونه د صادرات راځي چې ګواکې د افغانستان صادرات د بخوا په پرتلاب ډیر شوی دی او د واردات په برخه کې که احیانا هم څه واردات وي هغه یوازې خام مواد دلته نور په کور دننه کار پرې کیږي. د صادرات په برخه کې ستاسو فکر روان څه دی؟ رښتیا هم ډیر شوی دی کنه؟ خب ما بر شما قبلا ارقامی که غیر رسمی توسط وزارت مالی افغانستان پخش شده و او همچنان در راپور بانک جهانی هم آمده بر شما گفتم، ولی باز هم ما یک کسر بودجه بسیار بزرگ داریم، چرا که اگر ما مثلا واردات صادرات ما در حدود 1.9 میلیارد دلار بوده در سال 2022 و تنها در دو ماه اول که جنوری و فوریه 2023 0.3 میلیارد دلار بوده که البته 16% بیشتر از مدت که در می وقت جنوری و فوریه سال 2022 بوده، ولی باز هم واردات کالای افغانستان در سال 2022 6.3 میلیارد دلار بوده، ولی ما به این باور هستم که باز هم ارقام واردات ما بیشتر است، چون باز هم امارات اسلامی طالبا بیشتر اینا سعی و تلاش کردن در قسمت فساد و همچنان رشوت که قبلا مثلا در افغانستان ما حتی از سال 13 میلیارد دلار واردات بیشتر داشتیم، ولی ارقام وزارت مالیه و همچنان وزارت تجارت و اقتصاد نشان میداد که افغانستان سالانه در حدود 6 الی 7 میلیارد دلار واردات داره. پس به این معنا که این رقم واردات که من بر شما گفتم شامل واردات غیر نقدی بشر دوستانه نمی شود. پس به این معنا است که یعنی افزایش صادرات واقعا باعث افزایش تولید ناخالص داخلی می شود، ولی باز هم اگر ما ببینیم رشد تولید ناخالص داخلی افغانستان
در سال 2021 نظر به ارقامی که توسط بانک جهانی نشر شده ما یک انقباض 20% داشتیم و حتی پیش بینی شده که حتی تا 30% میرسد در سال 2022-2023، زیرا که از طریق کالایی که صادر می شود و درآمد بیشتر که از کشورهای خارجی داخل افغانستان میشه و همچنان از سوی دیگر واردات بر تولید ناخالص داخلی تأثیر نداره، زیرا که خودش در داخل تولید نمیشه و صادرات خالص مثل صادراتی که تا زمانی که مثبت باشه تولید ناخالص داخلی را افزایش میده. بله. پس میتونیم بگوییم که در صورتی که وقتی که صادرات بیشتر میشه منجر به افزایش سرمایه گذاری، پیشرفت فناوری و گسترش واردات میشه. ولی ما در افغانستان اکنون هم شاهد از این نیستیم که سرمایه گذاری صورت گرفته باشه، کار ایجاد شده باشه و همچنان سطح فقر پایین آمده باشه. بله. یا مثلا سطح قدرت خرید مردم تغییر کرده باشه. یعنی ما اتو کدام تغییر نمیبینیم، ولی نظر به ارقام غیر رسمی که توسط وزارت مالیه به نشر رسیده و همچنان اونا گفتن که عواید ما بهتر بوده، تقریبا 1.9 میلیارد دلار در سال 2022، ولی باز هم ما در قسمت اشتغال زایی یا مثلا در قسمت سطح فقر کدام حرکت مثبت ندیدیم. بله، د گمرکونو و عواید و تکرار و گرزی گفت تمرا عواید زیات فعال راغله، زکه چې موږ په خبرونو کې تل ځان سره درلودل دي چې د گمرکونو عواید په خاوه پرته لازم شي ودي او دلته بحث د فساد مطرح کېدل شي چې فساد له منځه وړل شوی دی، نو اتمه دلته د عوایدو په برخه کې زیات فعال راغله دي. طبعا جای شک نیست که در وقت جمهوریت البته بسیار پولهای که ما از گمرکات به دست می آورد دولت بسیار حیف میل می شد. حتی اگر یاد شما باشه سرپرست وزارت مالیه پیش از سقوط جمهوریت چند ماه قبل وقتی که در پارلمان آمد اونا خودشان اقرار کردن که روزمره در حدود 8 میلیون دلار آمریکایی در گمرکات حیف مایل میشه، به این معنا که تقریبا سال 1.5 میلیارد 1.6 میلیارد دلار آمریکایی. ولی ما شاهد ازی هستیم که وقتی که امارات اسلامی طالبا بودجه خود اینا اعلان کردن و تا اکنون بیشتر بودجه خود اینا توسط امو مالیات گمرکات اینا تمویل میکنن و اینا اعلان کردن که ما در حدود 1.9 میلیارد دلار آمریکایی ما عواید داشتیم و عواید جمع آوری کردیم از اجناسی که داخل افغانستان شده و با وجود از اینکه نظر به تقاضا به اصطلاح تقاضا کمتر شده نظر به وضعیت اقتصادی مردم و همچنان یک مقدار حجم واردات داخل افغانستان کمتر شده، ولی اینا تانستن که به شکل درست عواید مدیریت کنن، یعنی امو پولهایی که حیف مایل می شد و فساد اداری که وجود داشت در گمرکات افغانستان از او از حیف مایلش جلوگیری کنن تا بتانن که عواید دولت اینا بیشتر بسازن و عواید گمرکات به شکل صحیح اینا جمع‌آوری کنن. بله، بالاخره څنګه ممکن کېدلی شي کوم هیوادونه سره باید سوداګري ته پراختیا ورکړل شي تر څو په افغانستان کې د اقتصادي ودې او پراختیا په برخه کې د مثبت ګام وي؟ بسیار ببخشید، ما صدایتان را چند ثانیه قطع شد، اگه سوالتان را دوباره تکرار کنید. قریشی صاحب، څنګه ممکن کېدلی شي چې د افغانستان د اقتصادي ودې او پراختیا په برخه کې د کار وشي؟ کومې ودونه سره سوداګري تر ټولو مهمه کېدلی شي چې هغوی سره باید موږ هم صادرات او هم واردات ولرو؟ خب، در شرایط کنونی ما شاهد از این هستیم که گره سیاسی به خاطر به رسمیت نشناختن امارت اسلامی طالبان سبب انقباض و سبب مشکلات جدی اقتصادی و اجتماعی در افغانستان شده و یک سردرگمی در مارکت به افغانستان به وجود آمده که سرمایه گذاری خارجی و پروژه های زیربنایی و حرکات اقتصادی
و امو اعتماد که در مارکت وجود داشته باشه وجود نداره، از امو خاطر فرار سرمایه صورت گرفته و انوزه هم از افغانستان پول مبرایه. نظام مالی ما شما یا نظام بانکی ما شما در حالت فلج استک. پس دهی حالت و در پالوی ازی که چون ما روابط رسمی با کشورهای همسایه و کشورهای غربی و دیگه کشورها نداریم، از او خاطر دریچه های تجارتی ما و روابط تجارتی ما با دنیا به شکل رسمی وصل نیست، از او خاطر این به نهایت بالای اقتصاد افغانستان این تاثیر منفی داشته و تاثیر منفی خواهد داشت تا زمانی که امارات اسلامی طالبان این گری سیاسی را باز کنه و در او صورت میتونه که ما از طریق روابط سیاسی، روابط اقتصادی خود را و همچنان امو وصل مارکت اقتصادی افغانستان با مارکت های همسایه و مارکت های جهان وصل کنیم و در اون صورت ما میتونیم که البته هم صادرات ما بیشتر شود و همچنان خود افزایش صادرات باعث سرمایه گذاری بیشتر میشه، تقاضا میشه و اینجا فابریکه ها بیشتر دیگه فعالتر شده میتونه که شود و بخصوص افغانستان که یک کشور زراعتی است ما میتونیم که بیشتر از میوه‌جات خشک و تازه به کشورهای همسایه و کشورهای جهان ما صادرات داشته باشیم. مننه دیر ازیاد تمنه نخو وقت لاری قریشی سیف. دقصدی چارشانو که خاقل سیار قریشی چه منگه سر بحث کر را گرزو خبرونو دوامد. لګنې وادونو او نړیوالو سازمانونو وروسته اروپای ټولنې هم د ملګرو ملتونو دفترونو کې د ښځو پر کار باندې استخبارګر خدلې دی. د اروپای ټولنې د بهرنۍ پالیسۍ مشر جوزف بوریل ای ویلې مې کې دا پریکړه تعبیزي او له نړیوالو قوانینو سرغړونه یاده کړې ده. بوریل له افغانستان د مرستو د دوام ډاډ ورکړې خو ویلي دي که مرستې د اروپای ټولنې له اصولو سره سمې او د تعبیز او جنسیتي توپیر پرته ونه رسول شي دوی به پر خپل ملاتړ له سره غور وکړي. ورته مهال افغانستان کې د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږي کوونکي له نړیوالې ټولنې غوښتي چې افغانان یوازې پرې نږدي او خپلو مالي مرستو ته دې تفام ورکړي. تېر اونۍ افغانستان کې د ملګرو ملتونو استازولۍ یا یوناما خبر ورکړ چې ننګرهار ولایت کې ښځینه کارکوونکې له دندو منع شوي دي. د یوناما دې خبر د نړیوالو سخت غبرګونونه وپارول او ګڼو هیوادونو، سازمانونو او ادارو د دې پرېکړې د بیرته اخیستو غوښتنه وکړه. د غبرګونونو په دوام تازه اروپایي ټولنې دغه پرېکړه له تبیزه ډکه او د نړیوال قانون او اصولو سرغړونه یاده کړې او ویلي دي چې له امله به یې د ښځو او نجونو وضعیت لا نور هم خراب شي. د طالبانو دا نوې تبعیضي پریکړه په افغانستان کې د ښځو او نجونو وضعیت نور هم خرابوي او د بشري حقونو د نړیوال قانون د هغو تړونونو په ګډون چې افغانستان یې یو اړخ دی د نړیوال بشردوستانه قانون او بشردوستانه اصولو ښکاره سرغړونه ده. دا پریکړه ښځې په زیاتېدونکي زیانمن حالت کې اچوي او په مستقیم ډول به یې پر ژوند ګواښونکې پایلې ولري. بوریل افغانستان سره د اروپایي ټولنې د مرستو د دوام ژمنه بیا تازه کړې خو له اسلامي امارات یې غوښتي چې پر ښځو او نجونو لګول شوي بندیزونه لرې کړي. هغه ویلي چې د اروپایي ټولنې د پخوانیو ناستو او پرېکړو له مخې که د دوی مرستې د اروپایي ټولنې له اصولو سره سم او پرته له کوم تبعیض او جنسي توپیر ونه ویشل شي نو پر خپل ملاتړ به له سره غور وکړي. اروپایي ټولنه د یوې تګلارې له مخې د افغانانو د ګټو لپاره د خپلې ښکېلتیا او مرستو برخه کې د دوام ژمنه تازه کوي. موږ له طالبانو څخه غواړو چې ښځو ته اجازه ورکړي چې د مرستو او خدماتو په وړاندې کولو کې مساوي او معنا لرونکې برخه واخلي تر څو له مرستو برخمنې شي. لکه څرنګه چې له وړاندې ویل شوي که چیرې د اروپایي ټولنې له اصولو سره سم مرستې دوام ونه کړي او له تبعیض او جنسیت په پام کې نیولو پرته نه وي نو د دې فعالیتونو په دوام او ملاتړ به له سره غور وشي. اوس اندېښنې شته چې نړیواله ټولنه به د دې پرېکړو غبرګون کې خپلې مرستې کمې او یا هم بیخي بندې کړي خو د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږي کوونکي رامیز الکبرو پر نړیوالو غږ کړی چې افغانان د دې حساس وخت کې یوازې نه پرېږدي. الکبرو ویلي چې افغانان له وړاندې سخت کړېدلي نو اوس د نړیواله ټولنه د خپلو مالي مرستو په بندولو سره هغوی نور نه ځپي او کړوي. نړۍ نشي کولی په دې نازک او حساس وخت کې افغانان یوازې پرېږدي. په داسې حال کې چې موږ د دې فرمانونو د حل لپاره له طالب چارواکو سره خپلو خبرو ته دوام ورکوو نو
له نړیوالې ټولنې څخه هم غوښتنه کوو چې د خپلو مهمو او حیاتي مالی مرستو په بندولو سره افغان ولس نور ونه ځوروي. د افغانستان خلک له وړاندې زیانمن شوي، نو دا به عقلانه نه وي چې د بشري مرستو په بې برخه کولو سره نور هم وځپل شي. بار بار نړیوال ویلي چې ښځینه کارکوونکي د دوی د مرستو رسولو د ملا تیر دي او که پرې لګول شوي بندیزونه بیرته وانخیستل شي نو فعالیتونه به یې کم شي او میلیونونه افغانان به له مرستو بې برخې شي. که څه هم ډېری افغانان د بهرنیو په مرستو د خپل ژوند چارې مخته وړي، خو لا هم اسلامي امارات د نړیوالو د اندېښنو او ګواښونو ته کوم غبرګون نه دی ښودلی. د خوړو او درملو ملي اداره وایي له هم نږدې 15% نه قانونه درمل هېواد ته راوړل کېږي. یا د وایي چې هڅې پیل کړي د ناقانونه درملو مخنیوی په بشپړه توګه وکړي او هغه لارې وتړي چې هېواد ته پرې له ناقانونه درمل راوړل کېږي. د خوړو او درملو ملي ادارې د مسؤلینو په خبره د اړتیا وړ درمل په واردولو کې اسانتیاوې رامنځته کړي دي او په اړوندو شرکتونو یې خپل نظارت او کنټرول زیات کړی دی. د خوړو او درملو ملي ادارې وین جاوید حجیر وایي هېواد ته نږدې 90% درمل په قانوني لارو راځي او نږدې پاتې له 10 تر 15% درمل هېواد ته د 11 قانوني لارو پرته په نورو لارو راځي. فعلاً بیشتر از د حدود 80-90% دوا مطمئناً به شکل قانونی داخل کشور میشن، یعنی از 15-10% دوا از این انکار کرده نمیتونیم، فعلاً هم ممکن به شکل قاچاق بیان. چون بزرگترین لاملش همی هستن که در پلی 11 رای قانونی که ما با کشورهای همسایه خود داریم، متاسفانه بیشتر از 72 رای غیر قانونی هم ما در سرحدات باز خود با کشورهای همسایه خود داریم. د حجیر په خبره د درمل و خوړو د څار او کنټرول په موخه به روان کال د هېواد په 5 لویو ولایتونو ننګرهار، کندهار، هرات، پکتیا او بلخ کې د یادې ادارې اړوند ریاستونو تشکیلات زیات کړي او پاتې ولایتونو کې امیرتونه جوړوي. ننګرهار، هرات، هلمند، بخشن قندار و مزار و پکتیا، د 5 ولایت ما ریاست در بخش دوا و غذا خواد داشتیم و در متوقعی ولایت در همش ما امریت خواد داشتیم. یعنی در گذشته صرف اداره به نام دوا و غذا ساخته شده و صرف خاطر کنترل نظارت از تأسیسات دوایی کابل ساخته شده بود. د خوړو او درملو ملي ادارې مسولین د درملو د بیو په تړه وایي چې هڅې روانې کړي چې په جبري توګه په هغو شرکتونو چې هېواد ته درمل راوړي لازمي کړي چې په اړوندو درملو د افغانیو نهایي بیه ولیکي چې د بیو د کنټرول برخه کې به شته ستونزې حل کړي. همدې سره مخبري شوګه پای ته رسېږله. مالته مننه.